افغانۍ ثبات یا د تبادلې نرخ دا کوم اساسي اقتصادي چوکاټ په اساس باندې نه دی شوي یا په بله معنا باندې کوم زیربنایي اقتصاد دی وسیله شوی نه ده چې د پیسې دی دومره ثابته اوسي. نرخ د تبادلې چې دی دا مصنوعي دی یا په بله معنا باندې کاذب دی، هغه د خارجي کومکونو په وسیله باندې ترسره کیږي. البته په اوایلو کلونو کې همدا فکره او همدا نظریه معقوله نظریه و د افغانستان اقتصادي وضعیت ته، د افغانستان مالی وضعیت ته په کتو سره بله لار موږ نه لرله مګر دا چې موږ څنګه کولی شو وخت چې زموږ مملکت هیواد تولیدي هیواد ونه اوسي، یو وارداتي هیواد اوسي، د ټول ضرورتونه موږ د نورو مملکتونو څخه پوره کوو را واردوو یې دې دپاره. په عین وخت کې خارجي ټولنه راغلې ده د افغانستان سره کومک کوي. نو دلته موږ بحث په دوو برخو کوو. یو دا دی چې نرخ د تبادلې څه شی اوسي تر څو خلکو دپاره داسې نرخ اوسي چې قیمتونه ارزانه اوسي، جنس او خدمات قیمته نشي، خلکو ته لاسرسی د هغه امکاناتو په بدل کې اوسي چې دولت ورته مهیا کوي، بالخصوص معاشات چې دولت ورکوي. او دریمه دا ده چې د دې نرخ ساتلو دپاره کوم میکانیزم په لار واچولی شي. مونږ خو په اوله طرحه کې همدا ویل چې ښه درسته ده نرخ فیکټور باید دا اوسي چې د هغه مملکتونو څخه زمونږ نرخ لوړ یا قوي اوسي چې مونږ ورڅخه ډیر واردات لرو تر څو جنس ارزانه تمام شي د مملکت دپاره. نو پاکستان، ایران، چین او اسیای میانه بعضې مملکت یا اسیای مرکزي بعضې هیوادونه په نظر کې ونیول شو او نرخ د تبادلې وټاکل شو چې دوی نه لوړ اوسي تر څو جنس چې راواردېږي دلته ارزانه تمام شي خلکو دپاره او خلکو قوت د قیمتي خرید زیات لوړ اوسي. امیانه چې نورم ووایو مثلا یو شی که په 100 کلدارې تمامیږي په افغانستان کې په 50 تمام شي چې خلک قوت زیات اوسي. اوس دا نرخ څنګه موږ ثابت وساتلی شو؟ موږ خو کوم د وسیله د تولید نه لرو چې تولید زیات وکړو او بیا مملکت صادرات ولري او موږ اسعار زیرمې ولرو او د هغې زیرمو څخه بیا استفاده وکړو تر څو پیسې ثابته اوسي او لکه نوره دنیا کې پر مختلفو هیوادونو کې چې دي. موږ یګانه لار دا وه چې اسعار باید ولرو، هغه باید بازار ته عرضه کړو، په بازار کې کاذبه یا مصنوعي عرضه او تقاضا ایجاد کړو چې تقاضا زیاته اوسي، عرضه کم اوسي او نرخ بیا ثابت پاتې شي. دا نو په دې کې ده چې ډالر باید موږ خرڅ کړو، اسعار خپله په بازار کې زیات کړو، افغانۍ راټوله کړو د بازار څخه. د دې لار دا و چې موږ سره خارجي کومکونه کېدل، د هغې کومکونو په وسیله باندې موږ دا کار کوو. ولې؟ دې کار لپاره موږ په دې پوهېدلو چې دا موقته پروسه ده، مصنوعي پروسه ده. موږ باید تدریجي داسې مخکې لاړ شو چې اساسي نظام زموږ جایګزین د دې مصنوعي پروسې اوسي. هغه کوم بحث دی؟ هغه بحث دی چې په اول کې مې یو مثال د مالی بازار ویلی. مالی بازار باید د ده جایګزین شي. د ونډو بازار چې سټاک اکسچینج ورته وایي هغه باید د دې جایګزین شي. د غیر بانکي مالي اداراتو پراختیا باید د دې جایګزین شي. خو یو ډېر اوږد بحث دی که وغواړو هر څومره بحث پرې وکړو کولی شو. موږ متاسفانه د هغې ساختار دپاره کار ونه شو کړلی. موږ ټوله ادامه همدغې پروسې ته ورکړله. هره رهبري د بانک مرکزي چې راغلی ده که څه د پخوا نه همدا کار شوی متاسفانه تر اوسه پورې داسې نه چې نوې دغه ده چې زموږ وخت هم په دې کې ډېر شامل و، زموږ نه مخکې پکې ډېر شامل و. یعنې رهبري د بانک بالخصوص رئیس د بانک په همدغې باندې ډېره توجه کړې ده چې نرخ څنګه ثابت واوسي تر څو زما هغه شهرت په ټولنه کې او حکومت کې خلکو ته داسې معلوم شي چې ما وکولی شو چې نرخ زه ثابت وساتلی شم. ولې د دې د جایګزین دپاره عملي کارونه په ندرت یا وشو یا حتی ترسره نه شو. نو موږ دې پروسې ته چې یو وخت به راځي اسعار به کمیږي، کومکونه به کمیږي، بیا به موږ دا نرخ ثابت ونه شو ساتلی او بدیل به م جوړ کړی ونه اوسي. په هغې وخت کې به بیا د بحران سره مواجه یو او د بحران دپاره د کنټرول دپاره او د بحران د مدیریت دپاره به کافي منابع به موږ ونه لرو، بیا به قیمت هم دا ملت ورکوي. متاسفانه په دغه شکل یو حالت کې موږ قرار لرو.